أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حامیم. الله عالم دے پمانا ددی حروفو. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. نازل دل دی کتاب من الله دی د جانب د الله نا، یا نازل کړلې شوی دی دا کتاب د جانب د الله نا. العزیز الحکیم چې دی غالب او حکمتونو والا. ما خلقنا السماوات والارض، منگ ندی پیدا کړي اسمانونا او زمکا، وما بینهما او هاغه څه چې د دې په منځ کې دي، الا بالحق مگر په حق سره، یا د اظهار د حق د پاره. واجل مسمن او یوی نیټه مقرره پوری. والذین کفروا او هاغ کسان چې انکار کوي، چې کفر کوي، عما انذروا د هاغې سنا چې يرولې شوي دي دوی په هغې سره، معرضون دوی مخ اړوي د دینا، اعراض کوونکي دي دوی. قل تورت اے حضور صلی اللہ علیہ وسلم، ارائیتم وخائی تاسو ماتا، یا خبر راکڑی تاسو ماتا، ما تدعون من دون اللہ دا هاغی سپبارکی چرابلی تاسو بغیر دا اللہ نا. ارونی وخائی ماتا ماذا خلقو من الارض، سسیز پیدا کړي دے دوی د دزمکنا، ام لهم شرک فی السماوات یا دد دوی د پارس حساس شراکت په اسمانونو کې. ایتونی بکتاب من قبل هذا، راوڑی تاسو ماتا پیش کئی ماتا، بکتاب یو کتاب لرا، من قبل هذا مخکد دی قرآننا، او اثارت من علم یا سبلا نخد علمنا، ان کنتم صادقین کچرتا یی تاسو رشتنی. ومن اضل ممن يدعو من دون الله، او سوک زیاد گمراہ دے د هاغی چانا، یدعو چرابلی دوی، من دون الله بغیر د الله نا. من هاغی چالرا لا یستجیب له چه هاغ جواب نشی ورکولی دتا، الى یوم القیامة تروزد قیامت پوری، وهم عن دعائهم غافلون او دی دغ بوتان دغ باطل معبودان د بلن د دوی نه غافلان نا خبرا. وَإِذَا حُشِرَ النَّاسُ او هر کله چې جمع کړلی شي خلق، کانو لهم اعداء نو وی بدا باطل معبودان د دې خلق دشمنان، وکانو بعبادتهم او وی بدغ باطل معبودان د عبادت دوینا، کافرین انکار کونکی. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ او هر کلا چې تلاوت کړلې شي په دوی باندې آیاتونه زموږ واضحه
قال الذين كفروا للحق نوائی حق کسان چو کفر کڑے للحق پبارد حق کی لما جاءهم ہر کل چراغ للو دویتا هذا سحر مبین دے دا حق دے دا قرآن پاک جادو خکارا ام یقولون افتراہو بلکہ وائی دوی چھ دزان نہ جوڑ کڑے نبی علیہ السلام دی کتاب لرا قل تورتا اوائے اے حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان افتریتہو کچرتما دزان نہ جوڑ کڑے وی دے لرا فلا تملکون لی من اللہ شیئا نو پستاسو مالکان نئی زما پبارکی من اللہ دا عذاب دا اللہ نا شیئن ذر برابرہم یعنی استاسو سر اختیار نشتا دا بچ کولو زما من اللہ شیئن دا عذاب دا اللہ نا ذر برابرہم هو اعلم بما تفیضون فیہ دغ اللہ خپوہ دے پہا غص چتاسو مشغول کی گئی پہغی کی کفا بھی شہیدم بینی و بینکم کافی دے دغ اللہ گواہ پمین زما او پمین ستاسو کی وهو الغفور الرحیم او دے دغ اللہ بخن کے مہربانا قل تورت اے حضور صلی اللہ علیہ وسلم ما کنت بدعا من الرسل نئی مزس نوید رسولاننا اجنبی دنور رسولاننا وما ادری او ما تپت نشت دے ما یفعل بی ولا بکم چی سب کی گی زما سرا او ستاسو سرا ان اتبعو زتابداری نکوم الا ما مگر دہاغی سکوم یوحا الیا چی وحی کولے کی گی ماتا وما انا الا نذیر مبین او نئی مز مگر یرون کے خکارا قل تورت اے حضور صلی اللہ علیہ وسلم ارائیتم خبر راکڑیتا سماتا ان کان من عند اللہ کچرتوی دا قرآن پاک دا جانب دا اللہ نا وکفرتم بیہی او تاسو کفر کوئی پدی انکار کوئی دا دینا وشہد شاہد من بنی اسرائیل علی مثلی او گواہی ورکوی یو گواہ دا بنی اسرائیلنا پمثل دی کتاب فآمنا پس ایمان راوڑے دے حغ واستکبرتم او تکبر کوئی تاسو ان اللہ لا یهدی القوم الظالمین بے شک اللہ تعالی ہدایت نکی قوم ظالمانو تا